په خدای چې تش په ایزولوډ هم جانان ګران پرېوځي په خدای چې تش په ایزولوډ هم جانان ګران پرېوځي اقتصاد نسته اوس وړوکی تاوان ګران پرېوځي او دا چې دفاع به یې په سر کوي په دغه خاطر دا چې دفاع به یې په سر کوي په دغه خاطر لا دینه خلکو ته سپېڅلی ایمان ګران پرېوځي او زه زړه ترې وغواړم او ښکلی شریف سر طلب زه زړه ترې وغواړم او ښکلی شریف سر طلب کړي ما ته اکثره وخت خپل جار او قربان ګران پرېوځي او ولي ملګری د خالي په نوم له لاسه ورکړي ولي ملګری د خالي په نوم له لاسه ورکړي کله ناکله چاته خپل بد ګمان ګران پرېوځي او د خدای لپاره یاري نسته تر مطلبه کار دی د خدای لپاره یاري نسته تر مطلبه کار دی ځکه په نن عصر کې مفت هم یاران ګران پرېوځي زه به د ستورو وعده نه درکوم دنګه یاره پر ځمکه ستنه او خطل د اسمان ګران پرېوځي او دلته خبره د غزي او افغانانو نه ده ایاس ملا نړۍ ته هر مسلمان ګران پرېوځي لس دې کشل دي خو ما دا دی په قرآن ټول وخوړل لس دې کشل دي خو ما دا دی په قرآن ټول وخوړل ستا انتظار کې مې لالیه نوکان ټول وخوړل او لکه یعقوب پرته له خدایه له هر څه ناهیلی حماس مولوي صاحب لکه یعقوب پرته له خدایه له هر څه ناهیلی زما ارمانونه خو دې ستړي هجران ټول وخوړل او ډېر به د چا په چوپتیا نه کوې باور ځکه چې ډېر به د چا په چوپتیا نه کوې باور ځکه چې د شپې راڼه ستوري همدې چوپ اسمان ټول وخوړل او نور نو په کوم چې زه باور وکړم چې رابسې بیا نور نو په کوم چې زه باور وکړم چې رابسې بیا کوم قسمونه چې و هغه جانان ټول وخوړل او کوم چې زما نه خوښېدل تا هغه کارونه وکړل همت صاحب کوم چې زما نه خوښېدل تا هغه کارونه وکړل لکه آدم دې د غنمو په شان ټول وخوړل او یاس ملا په پاتې وخت به دې هم سر خلاص نسي د ژوند غاښونه مو د خپل حرص په سوال ټول وخوړل ماشاءالله دی په تیاره مین له نور سره یې نه لګېږي څه سده خلک د تربور سره یې نه لګېږي پلار یې تر دې حده له ما سره بدي پالي چې زه پر یې مین یم هغې لور سره یې نه لګېږي